نور کنې د سلو ښکلو خان یمه ما باندې چې داسې فکر ونه کړې زه هر یو غماز لره توفان یمه ته راځه اشنا یاره رقیبان څه دي دغه دې خړ مخې شیطانان څه دي ته چې تور کالي کړې لیونی بسم یاره زه د غرونو غرڅنی بسم بیا له ستونې نغښتې پر ما رانسې زه ستا تر دا تور پیکې لوګی نیسم تور کالي په غاړه سره لمبه یې ته ګل غوندې تازه دانه دانه یې ته خار ورکه خار بازه په نخرو راسه ته ماته پر ضد نن د هغو راسه زه لاس پر سینه درته ولاړ یمه ته هم وکه چم د پښتنو راسه یاره غمازانو کړولی یم ډېر ډېر یې قسم دی ژړولی یم موږ جوړه جوړه یو څو یاران ګرځو ډېر یو لکه ورونه سره ګران ګرځو زموږ په دوست هر دښمن سوځلی دی موږ چې څنګ پر څنګ لکه ګلان ګرځو نه یاره سیال د هر چا کار نه دی دا څه د درواغو کاروبار نه دی ستا په یش کې سوی سپلنی ګرځم یاره زه د غرونو لیونی ګرځم یم بیا کوره سوی مسافر یمه سری مې ګریوان دی لیونی ګرځم زما تر سترګو ګرځي خپل جانان وطن جوړ کړې خدایه لوی افغانستان وطن دا غدوا د خان ملنګ یاران منم دا شاید ظلمی پر هر میدان منم زما شمشاد کو چې د زړګي سر خلکو هر وخت به زه دغه غیرتیان منم زه بې خود منم دا دغو دوو یاري خوند کوي همیش د پښتنو یاري خاص فرمایش د عزیز کوچ مغروری کوي ته د رقیب څنګ کې زما سیالي کوي بل په دغه کار باندې شرمېږې نه ته د بل په جیب ماته لویې کوي مه ورځه اشنا دا د یاران نه دي دا د شرموي دغه سیالان نه دي سترګې بیا کجلو د لیلا توري هر رقم خوشبویه په ښکلا پورې زه چې نو هر څو ورڅخوا بدې سم بېرته یاره راسمه تر تا پورې تا خو دا زړګی زما سوړی دی ځکه خو ژوندون مې